تاسو په خپل خوي نو کوئی او خپل ټيليفون نه د دې ځای یې پاره باندې دا کې ټيليفون په څه بیا ټول مثلا د موږ باندې کوم غړي خبرې وکړي چې موږ ډېر وایي چې له خپل ژبې نه خپل حال باندې څو خبرې کوي چې موږ ته وایي دا پروګرام یې څه دی شروعو خلون جنوی خدای چې په خپل کې مې اوان راځي ډېرو عزتمندو قدرمندو مشرانو کشرانو کمزورو باشعورو او درانو پښتنو سپین مشئ په خیر راغلی هر کله راشئ زه ډېر په مینه ډېر په عزت او ډېر په احترام تاسو ټولو ملګرو ته په دې حال کې په خیر راغلی وم هر کله راشئ په دې کې دا لین نه مېلمانه راغلي دي دا زبیر نه مېلمانه راغلي دي د سلخبې نه مېلمانه راغلي دي د فجرې نه مېلمانه راغلي دي د زبیر نه مېلمانه راغلي دي دا د متحده عرب اماراتو دوی کې څومره پښتانه دي د هغه یو نماینده ورته او څنګه چې تاسو ته پته ده دا نن نه غونډه دا نن چې موږ راټولېدل دا د مورنو ژبو راشي په ټوله دنیا کې خلک مانځي او خلک د خپل ژبې سره د خپل کلتور سره د خپل تاریخ سره د خپل وطن سره د مینې اظهار کوي تاسو ته پته ده چې دا په دې مناسبت جوړه شوې وه چې د نن نه څو کاله مخکې په بنګلادیش کې دا وخت کې یونیورسټۍ کې طالب علمان راوتلل او د خپلې ژبې سره د اظهار لپاره هغوی مظاهره کوله او د هغه وخت حاکمانو د هغه وخت خود په هغوی ګولۍ وړلې او په هغې کې په ګڼو شمېر زلمي طالب علمان په هغې کې شهیدان شو نو اقوام متحده دا فیصله وکړه چې دې هلکانو دې زلمو د خپلې مورنۍ ژبې سره څنګه چې تاسو ته پته ده بنګالي لکه زمونږ د پښتو ژبې ډېره زړه ژبه ده شپږ زره کاله تاریخ زمونږ پښتو ژبه هم لري او شپږ زره کاله تاریخ کې کله دا بنګالي ژبه هم لري هغه وی په مونږ باندې بل یو زورور قوم دی هغه به مونږ خپل ژبه خپل ثقافت او خپل کلتور راته پی نو هغه راوبدل او د بنګال د یونیورسټۍ مخې ته مظاهره کوله پرمن مظاهره کوله په هغه ګولې وړې دي او هغه کې ګڼ شمېر طالب علمان شهیدان شو دا د مورنو ژبو دا رس دا قوم متحده بیا دا لرته کړه چې هر کار بازار کوم منځو په دنیا کې څو رقمونه دي موږ پښتانو زمون ژبا زمون کلتور نن په یاره کې موږ د خپل ژبې سره د خپل کلتور سره د مینې د اظهار په اړه تر اوسه یو ډیر شاعرانو ډیر ادیبانو د پښتنو ډیر فخر شران د پکې ناشتي څوک خبرې کوي څوک شاعري کوي خو د وخت مونږ سره کوي زما شاعرانو ورکړو دا طالبانو دا ټول دا خواص چې د وخت په خاص سیاست کې ځکه چې چا حق ته کوم شي ماسه کې اوس کوم لیست دی پاره کې سمیل په شاعرانو دي ځلې کسان په کیدا سي چې هغه خبرې کول غواړي مونږ غواړو چې ټول تاسو ټول له په کډر کو په تاسو د دې خبرې خیال د کوڅه کې چې نور ورکړو د وخت هغه حق ته کیو نشي نو د پروګرام باندې د شروع مونږ کوو دا څنګه لري خپل سپتیا چې په دې نړیوال پروګرام کې موږ سره د افغانستان د زمو یو ډیر ښه شاعر ډیر لوی دی د پښتو ادب او د پښتو ژبې یو ډیر لوی مینوال مجید کراس د دې لاستې دا زمو نو تاسو ته ډیر د درنوي او احساس خبره ده چې موږ سره په دې پروګرام کې راستې زړه ته تاسو ته درته په دې ډیرو په پخوانو درته په خیال یو مګر د دې پروګرام واقعا راستو او د تلاوت کرام پاک لپاره د الین راغلی په الین کې کوم موجود پښتانه دي او په افغانستان کې کوم پښتانه دي د دې یو ستر قرآن سره تعلق دی د پښتنو قومي مشر دی مو غواړم چې دا شي او د دې ټول او تاریخي پروګرام پرانستا د تلاوت کرام پاک نو کې خاله عبد الصمد صاحب باندې او کوم جرا کې د تلاوت کرام پاک نه دې پروګرام پرانستل